بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم احوال او داغه کردار داغه خوی داغه صفات بینیدو دا اللہ با توفیق سره. آخرنی خبر منگ دا شروع کرده و دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم صمت و سکوت، یعنی اغا با اکثر غلی ناسو او دیر خبری بینکولی، او دا دو خیار سلی او دا درون سلی او دا اوچت مؤمن نخدا چی دے دیر خبری نکی، او که خبر کئی نو یا با دینی فائدہ لری یا با دنیایی فائدہ لری، او که دا فائدہ بکنی نو بیا غلی ناس. نو باز اغا زین منگ ذکر کول چی آلتا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم غلی شویده، ولی غلی شویده ذکر چی لگا سنگ چی ماتا اس تا دا خبر ذکر کرده و چی دے غلی کے ناستو کے او بازو وقتونو کے غلی کے دل دی کے حکمتو نی او پا دی کے فائدی دا اخیار انسان دا پارا اخیار پی پوئی گی چی دل تا دا سڑے ولی غلی شو او دل تا غلی کے دل ولی پا کار دی او یا مناسب دی او کنا دی. نو باز موقعی منگ ذکر کولی چی دل تا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم غلی پاتی شوید. آخرنی خبر ما دا ذکر کردی و چی کل با دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نا دا دیسی سب بارکی تا پوسو شو چی اغلا واقع شیوی ندی اغا کار لا شوی ندی، نو دا غزی که بم کل غلی شو او دا غلی که دلی دلالت کو پا دی خبر باندی چی دا سوال خوخ نو دیسی پختنی او دیسی تا پوسو نا دا اغا خوخ نو دا اغا سب بارکی چی کیگی چی اغلا واقع شیوی ندی لا شیوی ندی یو کار شوی نده و تا داگه باره که تا پوسو نکه دا داگه خواخ نو. نزکه با کل ناکل دا دیسی سوالاتو پا مخ که آگه غلی شو او دی که با اشاره و دی سائل تا دی تا پوس که اون کی تا چی دیسی سوالو نا یا دیسی تا پوسو نا بیا مکو. خواه کل با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو خبر بینول غلی بشو دا آغا وقت پوری با غلیو چی بیا خبر کول مناسیبی، یعنی حالات دا سی جور شی چی اوز خبر کوا. او دا خبر تا ذکر کم گورا دا پیغمبر پا دی خوی باندی پوی دا دیر جور سوچ گواری او دیر اوچت ذهن دیماغ او زلگ گواری. تا دا آغا وقت پوری دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دی خوی او دا اغا پا دی اخلاقو باندی نیشو پوی دی چی سو پوری دی بگی جور سوچ نی کردی او که اصل تناسی او دا خبری دی پسر لپاس اوڑی دا دل زلی کل در کم لیکل چی تا پا دی نیشو پوی دی چی رازتا تا ویمس او دا پیغمبر ولی غلی شوی دا ولی ندی غلی شوی. لکوز دی حالاتو تا گورا خبر کول بیا غلی شو چی حالات بیا برابر شی بیا با خبر اوکو. سنگا لکه سهل ابن سعد الساعدی رضی اللہ عنہ روایت تے پا صحیح بخاری کی دے اگوی یو سڑے تیر شو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا خوابان دی فقال لی رجل عنده جالس یو سڑے دا غسر خواب کی ناسو اگتے ہوئی وی ما رأیوکا فی هذا دی سڑی بارکی تسوے اگو تی یا رسول اللہ رجل من اشراف الناس داوڑی لی زتمن سڑے دے او حري ان خطب ان ينكح او كدچر تدچا لور خورو غختنو خلق وسر رشتم كي او كدچا سفارش وكونو سفارش ولم خلق قبلي دمر مخوريز و دمر عزتمن سلير. فسكت رسول الله صلى الله عليه وسلم غليش يعني بكار داو چه دين اخوة اسا خبره كده ولي تپوس كي، يعني سوال داده پیغمبر ولي تپوس كي چی کل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تو پوچھو کچھ دی سڑی بارکی تسوے او اگر صحابی جواب ہو کچھ نہ سڑی دی سی دے نو بے مخ کیو جواب پکار ہو چی دی سی دے نو دی سی یا دی سی نو جو دی سی خو غلیش دی غلی کی دو کی حکمت تے زکر ماتا اس تو چی با دی بانی اخیار سڑی پوئی دیش کسری بدن دی جمعات تر اوڑی
نته په دې مسله باندې نشي پوهېدی دا ته زه ویل د زړه په غوږونو چې خبره اوري بیا به سوچ او فکر کې هله سړی په خبره باندې ورسي بیا یو بل سړی تیر شي ګوره دا صبر چې کړی دی دا دې ته کړی دی چې دیزي که اوس وضاحت پوره نشي کېدی نو لږ صبر وکړه وضاحت به پوره وشي یو بل سړی تیر شو نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دغه کس ته وي ما رأیوک فی هذا دې سړي باره کې څه وي هغه وي یا رسول الله رجل من فقراء المسلمین دا د مسلمانانو په فقیرانو کې دی او که دې د چا لور خور غواړي څوک ورسره نکاح نه کوي او که چا له سفارش کوي نو څوک له سفارش نه قبلوي وإن قال ألا يسمع لقوله وك خبر كيسك ولا خبرت غوغ نيجتي يعني كمزور إنسان ده مالي حيثيتي كمزور قوم ونسب نم كمزور دي پیغمبر صلى الله عليه وسلم هذا خير من ملء الأرض مثل هذا دا ولني چی تیر شو کنه د دپ شان چی دومره کسان راجم شي چې رزمک دي ټوله ډک شي دا ټول نه دا دویم غوره دي دا دویم دینداری کې غوره دي دا دویم دینداری کې غوره دی دا اولنی نه اوس دې چې ګوره پیغمبر صلی الله علیه وسلم په اصل کې دا میسج او دا پیغام او دا خبره د ملګرو د ذهن ته اچول غواړي چې معیار د غوره والي هغه دینداری او تقوا ده اگر که دا اولنی سړی یعنی مالدار دی او قوم او نسب نم زورور دی او خلک ډېر عزت هم کوي او مخوریز هم دی خو دا دویم چې مخکې دی دینداری د لاسه مقصدی خبره دلته زموږ سوا یعنی پیغمبر غلی شو او چې کله حالات بیا مناسب شو نو خبره یې وکړه ګوره د غلي کېدو کې څومره حکمت خکه دغه ټیم کې غلی شوی نه وی نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا پیغام ملګرو ته دیسې رسولی هم نه شو که نه رسولی شو یعنی وی خو دا سړی او دا سړی او دیسې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویلی هم شو چې یاره که یو سړی مالداری او دینداری کې کمزوری د دنه هغه غریب او فقیر غوره دی چې هغه دینداری کې زورور دی دیسې ویلی شو دیسې ویلی هم دی ډېرو ځایونو کې او قرآن کې هم دا خبره شته چې معیار د غوره والي هغه تقوا ده خو دې ملګرو ته یې وښوه یو دا سړی دی یو دغه سړی دی وګوره ستاسو په مخ کې دا عزتمند دی او دا عزتمند نه دی خو د الله په نیز دا عزتمند دی نو دې غلي کېدو کې حکمت او غلی شو چې کله بیا موقع راله د خبرې او مناسب وه خبره نو خبره وکړه کله چې هغه فقیر مسلمان تیر شو دا د هوښیار سړي نښه او زه به ته یو خبره وکړمه د په مجلس کې او په بیټک کې او په داسې محفلونو کې د انسان د خبرو نه د ناستې د طریقې نه د دین ارسنه پته لګي چې دا سړی څومره اوبو کې دی ځکه درون خوی اوچت اخلاق اوچته ناسته پاسته دا په ځان کې راولی او خپلو کشرانو ته وښایي په دې باندې سړی درون ښکاري او سبحان الله دا له الله طرف نه یو ورکړه ده ګورئ کله ګورئ داسې هم کېږي ما په خپله لیدلي دي او نه دي خفه کېږي هغه ملګري چې هغه دعا ته او مولیان دي ګورئ ما بعض مولیان هم داسې لیدلي دي چې سره د علم هغو اسې علم کړی ویلی یي خو تطبیق کړی نه د خبرې چل وله نه ورځي په مجلس کې دې سړي ته خبره کول څنګه غواړي ده ته کول څنګه نه غواړي دلته څه کول غواړي دلته څه کول نه غواړي دا وله نه ورځي ما ډېر تعلیم یافته دنیوي ډاکټران مې لیدلي دي انجینران مې لیدلي دي سیاستدانان مې لیدلي دي ملاقاتونه مې ورسره شوي ډېرو غټو خلکو سره شوي دي الحمدلله په هغو کې ما ډېر داسې لیدلي چې د خبرو چلو نه ورسي یعنی ته به یریږي چې یا الله خیر ده چې دا خوله وازه کړه دی به ورسره ولي حالانکه دی به اعلی ترین یعنی ده سره به ډیګریانې ده به سبقونه ویلي په دې مجلس کې د خبرو ادب او د ناستې پاستې ادب دا د الله یو خاص ورکړه ده لکه زمونږ د مشران چې ویني دا چې جرګو کې ناستې او دا فیصلې کوي او دا درانه مشران یا دوم درانه هغه نن سبا خو مشران هم پکې بعض داسې شوي دي چې هغه هم د ټیک ټاک او انټرنیټ او فیسبوک خراب کړي دي خو درانه مشران چې کوم زمونږ دي د پښتنو یعنی ډېر پکې داسې دي چې هغوی د سکول او د مدرسې په شان دي تېرې خو هغه ادب یې زده کړی دی هغه سړیتوب یې زده کړی
هغه به دومره ښایسته خبرې کوي، داسې ناشنا خبرې به کوي چې سړی وچې الله ده سره زه ناست شو، د ده نه ما زده کړې، د ده نه ما دا حکمت دا تور طریقه دا ما د نه یاده کړې. نو ځکه ته دا ویمه چې دا اوچت خوی او دا اوچت اخلاق، کوم ځای کې خبره کول، کوم ځای کې نه کول، د ناستې طریقه، دا په ځان کې راولي، په دې باندې به درانه ښکاري، د الله په نیز به هم دروني او د مخلوق په نیز باندې به هم دروني. کله یو سړی سپینګیری خو څوک ورسره کیناستل نه غواړي، او کله یو سړی د عمر نه کم وي خو دومره دروني چې خبره کوي نو سپینګیري هم خبرې ته غوږ ږدي. دا ټول هغه سړیتوب دی او دغه اوچت کردار دی. کله سړی ګوره دومره درجې ته راکوی شي، دومره ځان سپک کړي، طریقه ولا نه ورځي د ناستې پاسته او د خبرې، چې هغه ښځه او بچي هم قدر نه کوي، ځکه چې هغوی ته هم دا پته چې ښځې ته پته وي زما د خاوند داسې ګډوډ سړی دی، نه ولا د خبرې چل ورځي، نه ولا د ناستې پاستې چل ورځي، نه ولا دغه مخادۍ چل ورځي، نه پکې څه اخلاق شتي، بچو ته هم پته دی چې زموږ دا پلار دا دومره دروند سړی نه دی. نو دا ډېره د غم خبره ده چې کور کې ستا حیثیت هغه دی، ته خپل داسې حیثیت جوړ کړه چې کور نه، چې قوم، ملک او علاقه او خلق ستا عزت کوي، ستا قدر کوي، ستا باس کوي، ستا سره کیناسته غواړي، ستا د درون خوی د ناسه. کله زما دا خبره غلطه؟ او ځکه مشرانو دا خبره موږ ته وړوکوالي نه کړې ده او اورو یې چې درون خوی او درون خوی، درون خوی او درون خوی، اوس موږ پوه شو. یعنی وړوکوالي کې سړي ته پته نه چې درون خوی څه ته وایي، اوس موږ ته پته ولګي چې دا درون خوی انسان له څومره عزت ورکوي. په دنیا کې به هم عزت مني، آخرت کې به هم عزت مني، ځکه چې شریعت هم زموږ نه کم خوی غواړي، درون خوی زموږ نه غواړي. نو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا غلي کېده، دا خبرې کول، دا ډېر ژور نظر غواړي. یعنی دغه د غلي کېده پالتو نه دي، او دغه د خبرې کول پالتو نه دي. په خبره کې هم حکمت دی، په غلي کېناستو کې هم حکمت دی. داسې ناشنا انسان الله پیدا کړی، که هغه خبره کوي اسې نه کوي، او که هغه غلی کېږي اسې نه غلی کېږي. لکه اوس ګوره، اس دې ته سوچ وکړه، کله نه کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم غلی کېدو د دشمن په مخ کې. اوس یو سړی و چې دشمن ته څوک غلی کېږي، ګجی مالک سات مخکې چې دا ډېر اوچت سوچ غواړي، او چې کمزوري سوچ والا سړی نو هغه دشمن ته سړی نه غلی کېږي، بلکې دا کمزوري سوچ والا د دشمن په مخ کې غلی کېدل دا شکست ګڼي او دا بې عزتي ګڼي. چېر او نه نو ته ورته څه ونه وې، نه نو ته دومره بېغیرتوب وکړو، دا به ورته وایي. اوس ګوره، پیغمبر صلی الله علیه وسلم به کله غلی شو د دشمن په مخ کې جواب به نه ورکو. او ته اوس ته پوتشتي دشمن له جواب نه ورکول د هغه دومره ذلیله کول دي چې دومره هغه د تورې په ګوزارو هم نه ذلیله کېږي، خو په دې باندې هوښیار سړی پوهېږي. او ځکه بعض هوښیارانو دا خبره کړې ده، وي السکوت عن السفیه جواب والاعراض عنه عقاب. د کمکل سړی نه غلی کېدل دا دره جواب ورکول دي، او د دنه مخ اړول دا په ده باندې ګزار کول دي. لکه اوس ستا خواله دشمن راشي او تا سره خبره کوي چې یاره دا دیسې او دغه او دیسې، او ته تې روان شي، دا بې ته ګزار ونه کړو، قال چې ته ورسره وخارې دا دیسې او دا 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 دیسې او دا، هغه له دې عزت هم ورکړو او ځان دې هم د هغه درجې ته راکوز کړو. نو کېدای شي اوس ته پکې هم سپکه خبره وکړې، ته هم کنځلې کې، ته هم ګډې وړې وې. او ځکه یو شاعر وایي، اذا نطق السفیه فلا تجبه فخير من اجابته السكوت فان جاوبته فرجت عنه وان خليته كمدا يموت. وی چې کله کمکل خبره کوي جواب ولا مور کوا، د ده د جواب ور دل جواب ور کولو نه غلی کېدل غوره دي، او که جواب دی ولا ورکو نو خوشاله دي کو، او که غلطي کېناستي نو مړ دي کو. او یو سړی تا پورې خطرې کمکل دی،
یا دشمن دست او تا گرچه تلفن که او تا وسر بگن تو گن تو سپای نیک او دادیش او تا تا او تراوزه او که نرزوه او که دکه تو دپریدا بس دیمورشو ذکریم ختم شو کله گوره من دشمن ذکر من راجون دیکو من دشمن نسله جور کو تا چی دا خبر کرده و تا چی دا کرده و اقبال کرده و اگه گوره سرده دوباره سرده رو سوم رجیت تاکت سرده جور لگه گوره دشمن با مخ که گلی که ده زی بیل سریف یو مثال در کو کلی چی دا وحود غزا این ختم شوا و مسلمانان رو بانی سخت تراله و فتح پا شکست که بدل شوا دا بازو صحابه کرامو دا کوتاهی دراس چی اللہ گو تا گو کوتاهی پا گٹی ماب کرد اوچت خلق کو کد آگو نا با کوتاهیو شو اللہ بوتا ماب کرد خود دوم رده چی آگا پیغمبران ندی چی دو پر عصمت تی چی آگوی دا گناونو نا و دا غلطیانو نا ماب تی یا سپا تی نا صحابه کرامو نم گناونا شوی دی خو اللہ بخلی تی لیکن چلتا دینداری دوم رده رضیاتا و چی دینداری و دا تقوی پا دریاب که دا آگوی دا یوسو گناونو پتا بم نلگی دا ابو سفیان راغ رضی اللہ عنہ خدا و رضی که مسلمان خلانو او دا رضی که آده اسلام دشمن دی او گرد دشمن دی زکر چی مقامک آگا مشر دی دا مشرکان راغ اوازیو که افی القوم محمد قوم کیوی محمد صلی اللہ علیہ وسلم شتی کنن لیکن جو راغلی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پسی دی شتی کننوی کاری دو خود را مقامک نو دا مسلمانان یوزی که پتشیو دا غرب دا خواه که دا وحود نا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم و تی لا تجیبو جواب بنور که دا طریقه دا گورا جواب بنور که افی القوم ابن ابی قحافا ابو قحافا زوی بکشتی که نا ابو بکر صدیق یاد وی لا تجیبو جواب بنور که ابو سفیان رضی اللہ انتم پتا دا چی دا کار سڑی بکی کمیو دی اقیاء دی کار مطلب یعنی طول دا کار سڑی دی خود دا پا سر که دا کار سر دی پیغمبر خود امت سردار دی نو پا پیغمبرانو بسی غور انسان اگا ابو بکر صدیق تی رضی اللہ وی جواب بلو نور کرو بیوی افی القوم ابن الخطاب دا خطاب زوی بکشتی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی جواب مور کرو نو دا بیا داوی ابو سنفیان رضی اللہ وی انہا هؤلاء قتلو ملگرو تیوی وی دا مرشیوی دی وجلی شوی دی فلو کانو احیاءن لأجابو کده جوندی وی جواب بیرا کرنے نو عمر رضی اللہ عنہ زن کانٹرول نکو عمر رضی اللہ عنہ سخ نو جواب ورکوی کذبت یا عدو اللہ دا اللہ دشمن دروغ دیوی ابق اللہ علیک ما یخزیک اللہ خلق پری خود دی چتاب زیری لکی نبو سفیان باقر تیم کی آوازو کو اعلو حوبل وینن حوبل زور ورشو دا دو یو بوتو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اجیبو و جواب ورک خیر ملی چکل خبر دا اللہ ببارک را لہا نو بیا بگلے نکی دی بیا بدانے جیلا دشمن دے دشمن مخی غلی کینا نا غلی کینا چکل خبر تاثر تعلق ساتی دا درنوالے دی خوچی خبر کرد اللہ دے دین پا بارکی رائشنو بیا بدانے جو اس غلائے کینا بیا با جواب ورکے نصحاب کرامو یا رسول اللہ سے جواب ورکو یہ تاس ورطو ہے چی اللہ اعلا و اجل اللہ دے طولنا اچھتے واللہ زورا وردے نو ابو سفیانوی لنا العزا ولا عزا لکو زمان دے پارا عزا بودتے و تاس رکو عزا منشتی چیس تاس ومرستو کی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اجیبو جواب ورکے اگو تی وی سجواب ورکی یا رسول اللہ وی ورتو ہے اللہ مولانا ولا مولا لکو اللہ زمانگا ملگرے دے استاسو ملگرے نشتی نابو سفیان بی آوازو کو وی یوم بیوم بدر والحرب سجال دا ورز دا بدر دا ورزی پا مقابلہ کیوا دا غیب بدل کیوا جنگ چلے دا دا بوقی مثال لری کل یو تربتا اوڑی و کل بل تربتا بدر استاسو نو حد زمانگا دے مقصدی خبر دلتا سوا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دشمن جواب ورنکو غلقی نستو نو کل دشمن تا جواب نور کولو کسی عزتی دشمن تا جواب نور کولو کسی عزتی او چی تا سمر جوابو نور کے
نو داغم دا مطلب شي چری دی سړی په نظر کې زما سره قیمت شتي زکه خو مال دومره وخره کوي چې مال سره کوي مال جواب راکي. نو کله سړی دشمن ته غلی کیږي کله سړی دشمن ته دیسی وایي دا د دشمن د وجلو طریقه ده چې ته غلی شو او کله ورته سړی دیسی وایي بل سړی راوله چې زما مناسب خبره وکړي. دا دې بالکل لکه دی څه کو د ځمکې سره دې یعنې د خاورو سره دې خاورې کو که دې تا باندې سبا له ګزارو وکړي که نه تا مړ کړي خو تا چې ګټلې ده تا چې ګټلې ده چې کله تا ده ته دا ووایي چې داسې کس راوله چې مناسب وي او موږ ورسره خبره وکړو. نو هر ځای کې دا جوابونه ورکول مناسب نه غلي کېنئ په غلي کېناستو کې سړی صحیح ډېر عزتمند شي او دا یو نیم خو جواب ته نه چې چې معمولي خبره او دی ناسې ورته شو لکه اوس که چېرته ګاډي کې روان و چا بیا رڼ وو صرف ارڼ ښه او بدې بره کوش او کنزلې او بدې رج او مزه نه کوي چې داسې یو دشمن ستا چې یقیني هغه در سره خبرې کوي هغه نه غلی کېږي دا په معمولي خبرو باندې سړی نه ګرم ګرم کېږي دا د درنو خلکو خویي نه دی. ښه کله به پیغمبر صلی الله علیه وسلم غلی کېدو د یو خبرې په جواب کې د وحي د انتظار د لاسه داسې ډېر شوي دي هغه سره چې وحي ته به انتظار کوو نو څه به شو غلی به شو دا طریقه ده لکه دا ما تاسو واقعه ذکر کړې وه عبدالله بن مسعود روایتو صرف هسې حاصل یې ته بیانوم چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې څه یهود تیریدو او تپوس یې هغه نه څه باره کې وکړو روح په باره کې چې روح څه ته وایي نو هغه غلی شو فسکتا غلی شو. نو موږ خپلو کې ووایې چې وحي ورته کېږي ځکه غلی شو. نو وحي ورته وشوه نو بیا غوله جواب ورکو ويسألونک عن الروح قل الروح من امر ربي الله یتونه نجل چې روح باندې زما رب پوه دی چې روح څه شی دی دا هم د هغه یو طریقه وه چې کله به داسې غلی شو. یو پیر سبحان الله یو سوال ترې وشو او دا سوال په جواب کې غلی شو. ابو سعید الخدری رضی الله عنه دې خبرې ته غوږ کېږده زموږ دپاره ډېره ضروري ده. وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو پیر په ممبر باندې ناست او موږ د ممبر ګیر چاپېره ناست یو. نو دې خبرو کې دا ووایي چې ان مما اخاف علیکم من بعدی ما یفتح علیکم من زهرة الدنیا وزینتها زه په تاسو باندې یریږم د دنیا د پراختیا نه د دنیا به په تاسو پراخه کیږي مال به م ډیریږي رزق به پراخه کیږي. یو کس وی یا رسول الله او یأتی الخیر بالشر یعنی تاسو په موږ باندې یریږئ چې دنیا به پراخه شي او رزق به الله پراخه کړي دا خو خیر دی نو په خیر کې شر دی ناشنا سوال یې وکړو په خیر کې شر لکه ورته یو سړي ته دا ووایي چې یاره زه یریږم په تا باندې به دنیا پراخه شي او دا رزق به دې پراخه شي اوس هغه ته ده وایي چې په دې کې دې یرې څه دی الله ماله پراخه رزق راکړي دا خو خیر دی دې سړي ډېر ژور سوال وکړو چې یا رسول الله ولې خیر چرته ځان سره شر راوړي خیر خو خیر نو تاسو په موږ باندې یریږئ چې یاره دنیا به پراخه شي او د دنیا دا ډول به الله تاسو له درکړي دا خو د الله نعمتونه وي چې الله یې موږ ته نصیب کړي. فسكت النبي صلى الله عليه وسلم قال ايش زرت قلت خبر ذكر كوما فايدي ده بارمنسكي دا هر خبري جواب هر تيم وركول دا شرم دماغي حالات صحیح نه يعني دا هر خبري جواب هر وخت وركول دا ناممکن دي. یو خو زمونږ سره علم چې دی هغه څه دی کم دی یعنی پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې داسې حالات راځي چې انتظار کوي څه ته وحي ته او مو ته د هغه امتیان یو زمونږ علم د هغه د علم په مخ کې څه دی بلکې زمونږ علم د صحابه کرام او بیا تابعین او د سلسله روانه زمونږ علم خو دومره هم نه دی چې لکه سړی په دریاب کې ګوته وویله ګوته په لمده کې راوچته وي دومره علم هم نه دی خو د هرې خبرې جواب هر وخت او بیا هر وخت لکه کله دیسی چې سړی سره جواب یم خو دا وخت صحیح وخت مناسب نه وي سوچ کوي دې خبرو کې ګوره
کله جوابی خو وخت سره مناسب نه دی نو بیا بم غلی کیږي او کله وخت مناسبی خو سړی تر دې خبرې معلومات نه نو چې کله دې سو کولی دو دی وي چې زه د هرې خبرې جواب هر وخت ورکولای شم نو دماغ لږ د ځینې خوځېدلی شي دا کیدی نشي کیدی نشي حتی یلج الجمل فی سم الخیاط په یو شرط کیدی شي په یو وخت کې چې کله اوښ د ستنې په سوري کې واوړېدو وابوړي او د ستنې څوک راته وي چې وابوړي چې کله اوښ د ستنې په سوري کې واوړېدو نو بیا زه دا منم به چې او داسې کشتي چې هغه هر وخت د هرې خبرې جواب کولی شي نه هیڅوک نشي علم زمونږ کم دی بله دا که علم راسره یم خو هر وخت د جواب مناسب هم نه لکه اوس ته یو مجلس کې ناست یې هسې یو مثال پرې درکو او ستا نه مشران په دې مجلس کې ناست دي او په باندې ښکلی دلیل ښکلی مثال عبدالله بن عمر رضی الله عنه هغه وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو پیر ته پوښ وکړو چې په دې ونو کې یو ونه ده مسلمان د دغې ونې په شان دي نو یې زما زړه کې راغلی چې دا د کجورې ونه ځکه چې مضبوطه ده ویښه ډېر مضبوط ده او دنګه ده نو د دې ځمکې د دې غبار او د ګندګۍ او د دې هر څه نه هم پاکه ده او میوه م هر وخت مزیداره ورکوي نو یې ما څه ونه وي او وی قوم کې ابوبکر ناست و عمر ناست و پلاری ناست و هغه عثمان ناست و مشران ټول ناست وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیا وی چا جواب برنکو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی چا دا کجوری وانا دا وی کور دا چرالو ما پلار تا وی چی ما تا جواب معلومو دا ما شلکی داول ندارالو جدا با دا کجوری وانا وی ما تا وی جزوی نویلی با دیو وی تاسو ناسو یا ابو بکر ناسو وثمان ناسو قدر من خلق دیسی ای هر سی که وردانگی کلا با خلکو تم گوری کلا با مجلس تا گوری حالاتو تا با گوری وستی وزی که ناسی او علیمی علیمی او ستان مشر علیم ناستی او مرکی ہے پا علم کی او یہ سڑے مسئلی تا پوچھ تا تا معلوم لے دی جواب او تا بغلے کی گی احتراما دا تا مشر علیم دا پارا چی دے جواب گو رکی اور اسے دی بھی گئے دیزی کم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم غلے شو جواب ورنکو نو خلقو بے دی دا چی تا پوچھ کڑو دیتا ہوئی ویستا سقی صدا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تیری خبر اکڑا وقت تعالی خبر جوابی در نکو وی اگر کلی ناسو نوی منگ دا سو چکو چی وحی پیرا روانا تا اوی دا صحابه کرام دیسی غلی شو دیسی غلی دا سی قدر من خلکو کأن علا رؤوسهم الطیر لکر دوی پا سرونو بانی چی مارغان ناسی دا سرونو منو چا تول لیکن سر بانی چی مارغ کینی یا مارغی کینی نو بیسر سر نخوزی اثرون داسی تیت کرو غدی داسو بیا دقی کس منوی چی یا رسول اللہ زماغا سوال او اگا سنگا او اگا ولی او اگا اگا جوڑا نکڑا دا ازده که دا درانو مجلس تی او سنگ بدا درانانی چی استاز دا دوی محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا باز خبری شروع کی کنا دی علماء پسی او پا مدرسو پسی او یا دا دا دین ازدکون کو پسی تا پوها نده چی علم ستوی راشی چی تا درنوال ازدکی تا اخلاق ازدکی تا سلی توب ازدکی تا با چرتی او کس لی دلی دا با دا اغا شخصی کاری سپک خبر با کڑی مولا با یا با تانیب علم یا اغا با سپک کار کڑی یا با یو قاری سپک کار کڑی تا سلی طول دین تا وی چی دین با بدنامی یا طول یو طبقه با بدنامی دا درون خوی اون پا دی مجالیسو که ازدکی گی طور غریشو نوی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا سر روچد کو دا خولی دیر اخپل تندین سپا کولا او پا غمانی چی با وحی رالا نو عیشه رضی اللہ عنہ وی وی پا سخ جمی کی وم دا غنا خولت لا وی چی سر روچد کو تپوسی کو چی این سائل اگا تپوسی چی کڑو اگا چی شو اگوی رسول اللہ زیمہ نو اگوی بانی با بیامی روح برا گئی چیرہ کسی سی گستاخیہ سی بیدبی بشی وی تا سی سی سوال استا وی موتی چی یا رسول اللہ ایعتی الخیر بشر خیر چرت شر روڑی
خير سره خير راځي، خير کې شر څنګه راځي؟ اوس ګوره پیغمبر صلی الله علیه وسلم پوه کوي. زه درته حاصل بیان کړم او ما تاسو ته دا خبره زموږ دپاره څه ده؟ اهمه ده، ډېره ډېره د زړه په غوږونو واورئ. ده دا سوال ناشنا دی که نه دی؟ جواب یې د هغې نه ناشنا دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وي دا خبره ستا صحیح ده چې خیر شر نه راوړي. نو بیا به سوال پاتې شو چې خیر شر نه راوړي نو بیا پیغمبر ولې یېرېږي په صحابه کرامو باندې چې دنیا به پراخه شي او رزق به پراخه شي او موږ خو ته داسې خوشحاله پراته یو چې یو سوال کوو، یا الله بنګلې کورونه او رهوره وای په ما باندې، جنت به نه غواړي ځان له د جهنم نه د بچ کېدو دعا به نه کوي، د بچو دپاره به دعا نه کوي چې الله نیک عمل یې کا، ځان دپاره به نه کوي چې الله آخره خاتمه په ایمان کا، یا الله د توبې توفیق راکړه. خو اولنی او اخرنی سوال څه دی؟ یا الله سم ډېر مال راکړه چې به بوجو باندې دومره م نه غواړي چې ګزاره پرې روانې، څومره په بوجو په بینکونو کې پروت دا مزه کوي. ښه نو خیر خو شر نه راوړي. بیا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی کله چې دا ځمکه شنه شي، اوس ګورئ دته استاذ دي سي، ځمکه چې شنه شي قسمه قسم میوې بوټي، او دا د پسرلي دا موسم راشي ښایسته، هر څه ډېر شي، نو یو نیم ګډ یا څاروی ورننوځي په دې باغ باندې او هر طرف ته هر څه دته څه ښکاري شنه دی، به بریک وي بریکو نه وایي، هر څه شنه دي او موسم مزیدار دی، اوبه هم دي او قسمه قسم ګلونه هم دي او میوې هم دي. وایي دې شروع کې شروع کې خوري، دلته هم شخوند وایي او دلته هم شخوند وایي او دلته هم شخوند وایي، اتشي کته راوبهیږي کېږي څه کوي کېږي اتشي څه شي راډک شي. لږ ساعت بعد د دومره خوراک وکړو، دومره خوراک وکړو چې لږ ساعت بعد دې ته تکلیف جوړ شي، دا تکلیف دې راسه مړه شي، اګډه مړه شي، ابیزه مړه شي، څاروی مړه شي. خیر شر راوړي که نه راوړي؟ چې کله خیر په صحیح طریقې استعمال نه شي. نو بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي ملګرو ته، وایي دا مال نه دی د دنیا، دا خوږ دی او شین دی، یعنی رنګ یې مزیدار دی او خون یې مزیدار دی، خو مسلمان فنعم صاحب المسلم، خو ښه مال د ښه مسلمان سره دی. څنګه؟ اوس ګوره، ما اعطى منه المسكين واليتيم وابن السبيل، چې د چا په مال کې د مسکینو حق دی، د یتیم په کیم دی، د مسافر په کیم دی، د مجاهد په کیم دی، د الله په لاره کې لګی، په فقیرانو، په ملنګانو، په غریبانانو، په دین لارې چې څومره دي په هغې کې لګی دا مال، دا سړی دې مال باندې نه خرابیږي. او پیغمبر وی چې چا پکې دا حق ادا نه کو، کلذی یاکل ولا یشبع، د دغه مثال د دغه ګډ او څاروي دی چې دې باغ ته ورننوتی دی، خوري خوري او ځان یې پیسه کو اخره کې، ځان یې بې مړ کړو، دا پیسې به دې مړ کړي، لکه ګزاره کوي دا به دې څه کړي مړ کړي. نو ګزاره څه ده؟ الله په لار کې لګوه او الله وپېژنه، نو بیا به ګزاره کړي. یو خو به دې حرص ډېر نه وي، او چې مال دې په لاس راځي نو ته به پکې د الله د دین دپاره هم یو برخه وباسې، نو خرابوي به دې نه، ځکه چې کوم مال نه چې د الله د دین دپاره برخه وځي دا مال برکتي، او برکتي مال تا نهشي خرابولی. پوه شو که نه؟ نو داسې لنډ مثال واله چې یو سړی وایي چې تو ته وایي چې یاره زه تا باندې د ډېر خوراک نه یېرېږم، او هغه تاته وایي چې ولې ډېر خوراک کې څه شری خوراک و نعمت، نو نعمت ته خو چې ته پیدا میده را ډکه کې او دا ډرکي ځای ته پرې نه دي، د سا د اغستو ځای پرې نه دي، خو دکه میده دې تباه برباد شو که نه؟ نعمت ته خو د نعمت تر استعمالولو هم یو طریقه ده که نه؟ دا خو لږ وردنه کوئ وردنه کوئ، او بیا پسې چې دی فروټ وه، او بیا پسې چی وه، بیا پسې بیپسي وه، بیا پسې مټای وه، بیا پسې اوبه، او بیا پروت وي،
خوشی با ڈاکٹرانو کرزو بلڈ پریشری ہائی شوی دی شوگری ڈیر شوی دی میدے کار نکی میدے موی سوزی سائی بند شوی دی میدے خونے لے مگا رزق تی دیوی وی پر رزق کی شری رزق کی شر نہیں خو رزق دی دمر ورمن دو چی زان دی تباو کو پا پیسو کی اللہ تا دی رزق در کئی سیدہ او دیر ہی رسی مکوا او بل دا اللہ دا دین دا پارا بکی او برخ او باسا لگوئے نو چی لگئے نو برکت بکی او چی برکت بکی نو بیتا بیتا نخراب پئی او چی سری پی بالختونو بینکونو تا چی نو نبی پا زان ولگی نبی پا بل ولگی او خیرنے انجام بدیم دا گئی چی دا کمال بدی خراب کی حسی پوش ہوئی ہاں سمرا اچھت استاز و پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یعنی دے صحابی چی کم سوال کرو دا زمان زین کی وہا چنو لی بخیر کی شر رازی خوب دا سی ناشنا طریقی سر پوکو چا خبر بلکل واضح شوا چی او خیر کی خوش شر نیشتی خو چی کلت دا رزق و دا مال پا غلطی طریقی استعمال کی او دیر حیرسی ہو کی نو دام تاسکی دتا خرابی یو سلی تی تپوس کرده ہو اصل کی دا تپوس ابو امام التیمی بارک رزی اگو امام پا دی حج کی زان لدغم کو تجارت حج لبم لارو سی جلوے کو تجارت بے کو نو بازو خلکو رات ما تیو چی انہو لیس لکا حج تا حج نکی دا اگا بی علم مبتیان نو اگوی پتو سور کرده ستا حج نکی زکی جی حج خلق دا اللہ دا پار عبادتو نکی اتر آگل حسلے تب اکی مزدوری آنے کی نوی زر عبداللہ بن عمر سر ملاو شو وی ما قطعی چی ابو عبدالرحمن زدی سی سڑے مچی زدی حج لچی کل رازم سپر کومن وزان لپا لارا کم سے سامانون خرسوم بی حج لچی رای شمزان سرمی سامانون را اوڑی سب خپل علاقین آغمل تا خرسوم خدا خلق ما توی جستا حج نکی وی عبداللہ بن عمر ما توی چی تا احرام نتڑی تا تلبیہ نوی تا تواف نکے تا عرفات تا نور زی تا دا عرفات نا مزدلیفی تا نزی تا بیا جمارات نوی وی موتی چی بل حسن خود عرص کو وی فا انہ لکا حج جنو حج خود قینو تاوکو یو سلی را غلی وی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم قوالا فسألہو عن مثل ما سألتنی عن ام دکا سوالی دکڑا کم جیتا زمانوکو فسکتا اگر سشو غلی شو حتی نزلت هذه الآیہ تردیت دا آیت اللہ نازلکو لیس علیکم جناح ان تبتغو فضلا من ربکم اللہوی نشتی سگنا پتاسو باندی کتاسو دا حج پا دوران کزان لرزق لٹا ہوئی نو دیسی کی پیغمبر بولی گلے شہر وحی پا انتظار کی ناسو ام دقشان یو بلا موقع باند عبداللہ بن مسعود وی یو کس راگ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم قوالا وی انی عالجت امرأة من اقصى المدینہ زوی دیو زنان اسرمی لو شیو من و انی اصبت منها ما دون ان امسعا او زد آگی سرمی لو شو خو یعنی هر سو شو یعنی مطلب جوخ شم دا آگی دا بدن سرا خکولا ودن خکولا ودن بکی میشی خو داری چی کوروالی میو سرا ندے کرے فقد ما شئتا فانا هادا دین دار خیلی گروه انسان نگلتی کی نیا رسول اللہ زستاسو مخی داده ولاری ما و چی سستاسو پیسلی تیاری ہوت زمان دا گلتی شوید نو عمر رضی اللہ عنہ خواک ناسو و تو سشو وی قد ستر اللہ علیک لو سترت على نفسک اللہ دا من ایسیم پر درہ چولے و بزان بدرہ چولے تو بودی بیشتا خواہو دا سی مومنان نو کنا گلتی شوید دیوز باری چی ستریق کارو شی چی زمان دا گلتی اللہ ما تمام کی زمان پشا قروم خو گناونو بسی گناونو کو لاخپل سیپتوم کو چیزا من دینداری دی رکھا دا ہاں کچر تا مزدوری کی کتبرو شنو طول ورزم طبیعت خراب بھی کنا برابری کچر تا زمان طبیعتونو پا دی خراب نشو چینن زمان دا اللہ نا پرمانی شوید زمان دینداری کم زوری شوید پا دی من نیو خپشی من خپکی گو پا دی چی کلم پیسی کمی شی مزدوری کمی شی تنخواہ برابر نی بیام سخت دا طبیعت خراب خو طبیعت دا دیرو لگو مؤمنانو با خرابی گی با دی باندی چی راگنا چی دا گناہ شوی طبیعت با دا غورس خرابی یا روی گناہونو خو
کیږي خو نه رانه ډېر ګناهونه وشو، یا رانه یوه عجیبه ګناه وشو، یا رانه غټه ګناه وشو. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه لسه جواب ورنه کو غلی شو. لږ ساعت بعد پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو کس په هغه پسې ولېږو، هغه سړی راولې چې شو اتلی و. نو هغه کس ورته آواز وکړ، وی پیغمبر دې راغواړي چې راغی. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته ووي، آیت یې پرې ولوستو، واقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل ان الحسنات يذهبن السيئات. الله دا آیت نازل کو سورت هود کې دی چې مونځ کوه د ورځې په اولنۍ او اخرنۍ حصه کې، د شپې په اولنۍ او اخرنۍ حصه کې، نیکیانې ختمی بدیانو لرا. نو علاج د ده ګناه څه دی؟ عبادتونه ډېر کوه. د ورځې په اولنۍ او اخرنۍ برخه کې مونځ، او د شپې په اخرنۍ او اولنۍ برخه کې مونځ، دا ټول مونځونه پکې دننه راغلو. سهار مونځ، مازدیګر مونځ، ماښام مونځ، ماسخوتن، ماسپخین، دا ټول پکې راغلو. یعنې د منځه اهتمام کوه، د الله بندګي کوه، د نیکیانو سره بدیانې ختمېږي. نو دغه کس وي یا بل کس وي، صحابه کرامو کې ناسو، یا رسول الله الهو خاصه ام للناس کافه؟ د دوی دپاره خاص ده چې د دوی دا ګناه الله په دې عبادتونو ختموي، که نه ټولو دپاره ده؟ وي نه نه، بل للناس کافه، د ټولو مؤمنانو دپاره ده. چې ګناه درنه وشي، په ګناه پسې بیا سمدسته کوه، نیکي کوه، په دې نیکۍ سره دغه بدي ختمېږي. دا حدیث امام بخاري امام مسلم راوړه. نو دیځې کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم څه شو؟ غلی شو. ومدغه شان یو واقع د جابر بن عبدالله رضی الله عنهما وی، وی د سعد بن الربیع ښځه راغلې وه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواته، او د سعد دوه لوڼه ورسره وي، هغه یې هم راوستې وړې وړې. وی یا رسول الله، هاتانی ابنتا سعد، دا دواړه زما د خاوند د سعد لوڼه دي. او قتل معک یوم احد، او سعد بن الربيع رضي الله عنه قلت او سرد احد پا غزاكي جو وجل شهد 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 باورس. وإن عمهما أخذ جميع ما ترك أبوهما، او ده دي جنكو چه کم ترون دي، نو ده دوی ده پلار چه سمر مالو طول اگو يغسته، اگه جاوه چه جنكي دي جنكو لسوك سورك، نو طول مال چه اغسته دي؟ ها؟ ترونه اغسطه ده، سعد رونه اغسطه. فسكت رسول الله صلى الله عليه وسلم، پیغمبر صلى الله عليه وسلم غلشو. ترده چه وحی رالا ده ميراس مسئله چه الله قرآن کی کما ذكر کرده ده غایتون نازل شو، نو پیغمبر صلى الله عليه وسلم ده سعد بن الربيع رونه رو گوت وغرا ولی مال آئی روستو. نو پیغمبر صلى الله عليه وسلم اعطي ابنتي سعد ثلثي ماله واعطي امرأته ثمن وخذ انت ما بقي. اغترته ولوي دغه جنکو اغترته، وی دغه دو جنکو له بده مال مال بدري سي کی دوی سي بابوي له ورک ثلثي، يعني دو دريمي، دو دريمي کله کی چې کله مال دري سي کی، نو ثلثين د چاره سي د جنکو. جني چې وي نیم مال دغه دي، دا میراث ایتونه کله ذکر کړي چې کله وي، او چې کله د یوی نه زیاته نو بیا دوی سي دو دریو، دا به دې جنکو ته ملاوي، که دا دوه دي، که څلور دي، که پنځه دي، دوی ته به دا مال ملاوي. او وي د سعد ښځې له به اتمه ورکې، هغې پکې هم برخه ده، یوازې جنکو نه، نو که د دې نه بعد بیا څه پاتې شو نه اغسطه دي. دا طریقه ده، دا حدیث امام ابن ماجه راوړی. نو دلته هم پیغمبر صلی الله علیه وسلم څه شو؟ غلی شو. او سبحان الله، یو ناشنا موقع باندې پیغمبر صلی الله علیه وسلم غلی شوی و. عائشة رضي الله عنها وي وكست پیغمبر صلى الله عليه وسلم خوال راغي، ويا رسول الله قوري دي دا وي دي ميني تا، وي ادى الله پیغمبر پا اللامي دي قسمي، انك لا احب الي من نفسي، زد اخبر زان سر دا محبت نزيد تاو سر محبت کو، وانك لا احب الي من اهلي ومالي واحب الي من ولدي. خپل بچو سره، مال سره، اهل سره، خپلوانو سره دومره محبت وکړه چې زه تاسو سره مسئله دا ده چې وإني لأكون في البيت فأذكرك، کور کې ناس هم تاسو سره تر یاد شي،
فما أصبر حتى آتيك فأنظر إليك نبياز الصبر نشم كولا يو بس بيارا شم ستاسو ديدال بيارا من لك چي بيا كور تلار شم لك سات كينا ما يو بيا ستاسو آغا خبري أو تاسو رمخ تشم بس بيارا من لك دس آغا مومنان خوش داخو زد دنیا كيما يا رسول الله يو زم رازم تاسوير ما وإذا ذكرت موتي وموتك مسألة على جوڑی شي کله ما تخفل مرگ رایت شي استاسو مرگ رایت شي چی کله زما ذهن کی درا شي چی زب ورز مر شما یا ذهن کی مر شي چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ورز وفات شي مر بشي عرفت انك اذا دخلت الجنة رفعت مع النبيين ندام زما یقین دو پاغذرك ویم چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با جنت تخو زیزی او جنت کی بعد پیغمبران اسرے او پیغمبران پا جنت کی زی کی بائی وإني إذا دخلت الجنة خشيت ألا أراك أو كزيتشرت الجنة لعلم داز سوچكم كشرت زيد لعلم جنة نبي أمدا بيغمبر خزيني شملي دي لكي سمر وچت مقام بي وقا سيد الأنبياء دي وسيد الأولين والآخرين نو داير مزلكي دنیا كي خزي جوان دين بتاسو بسي رامن دا كم بياتاسو وينما هو يرمى على زلكي دير شي جي كرماته مرغ رايت شي جي زمرشم الدنيا لارشم يا ده پیغمبر ده دنيا لارشي او جنت تلار نو ابو چت جي كي نو اس كم جي كي زو كم جي پیغمبر نو په جنت کې بهم نه نه منو دا و به سکی نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم اس جواب ورنکو بلش نو الله ایت نازل کو عائشه رضی الله عنها وی جبريل لاغه ایت راوړو سورة النساء كده آيات اللوي ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا اللوي ويسوك چي دا الله ودا الله دا پیغمبر تابداري كي نو دا خلق با دا آغا خلق سر پا جنت کی يوزي چي الله پا انعام کرده واغا پیغمبران دي رشتين خلق دي شهيدان دي ونیکان دي دیکھ دا آغا صحابي جوابوش چي استاب ملاقات تا پیغمبر سر کی کنا با کی کیگی با کلنا کل با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم غلے کی دو دا اقرار پا شکل کی سنگ دا اقرار پا شکل کی چنی دا خبر او دا کار سیدہ کل سڑے دیوانی غلیش لیکن اس دیو چاہ خوالا ورشو گتو تو ازو پرون را غلے ہوما بیا ماغا کست داوی بیا ماغا مات داوی بیا اوتا ما داوی اوتا غلیش نیغلی کی دو سا مطلب شو یو مطلب ہی دادی چی آو کار دیسے دے سیدی سے کچھ دکلی کیلو نور مطلبونم کی دیشی ما ترشی جو میں دا غبر کردی لگا گورا دا مسلم احمد او زمانگی وقت مسلم بکی حل کی امام ترمیزی امام ابو داود امام ابن ماجہ دا روایت روڑے دے قیس بن عمر رضی اللہ عنوی وی رأى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رجولا یصلی بعد الصبح رکعتی لڑی رحم و مسلم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا سحر دا جمع دا منز ختم کو یو کس دا منزن بعد دو دلو دو رکاتے کو منزن بعد حالانکہ سحر منزن بعد نپلو نسلی منہ جی نور دا خطو پوری نپلی منز نکی جی نو دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وتعوازو کوئی صلاة الصبح رکعتان سحر منز خود دو رکاتے تسلور کے کسنگا أغوي إني لم أكن صليت الركعتين اللتين قبلهما فصليتهما الآن يا رسول الله ما غمخكيني دو ركعت ندي كري ده سهر منزل مخكي جكم سنتي نو اسمي وكرو فسكت رسول الله صلى الله عليه وسلم نو پیغمبر صلى الله عليه وسلم سشو غلشو قولي غلشو اقراري وكو جاو بيا سيدا نو دي كيو مسألة حل شوا سر نا دیسی مطلق دے جس آرو سنت ورشت کولیش چی چانا پاتی شی
تدي سيدي ويجي سار منزنا بعد كولي شو كوي ندغي وخ ندي داي وخ ندي خو داي وخ على دي تي كلت دا عذر دا لاس دا باتش نو دا معذور خلقو دا بار وقتي قصدن عمدن ت رازيو دغه نيو طريقه جوړه کینو دا خو به صحیح طریقه نه لږ ته بمخه سار منزل چې را دنه شي کله خوله وازه وازه کې ګرمي کې او کله سترګري د مره پړ سي دي نه جمعه تک سب و ته معلومه نو نور سو ګډ وړ کیږي او خره کرا منډه وي بیا ولاړي بمخه دا طریقه خو صحیح نه ده. ا رالي لیټ شو یو ورځ خوب د باندې زور ور شو نو وخت را پاسې دی ورځ نو بیا وکورستا او دی ورسته کول دوه طریقې دی یو روایت کې د سیم راغلي چې سحر نور راختونه باید ان کولای شي نو که څوک صبر وکړي او ذکر او اذکار وي او بیا چې نور روکي جو اشراق په دې ټیم کې وکړي ډېره غوره ځکه چې نور خیر به کوم راجمع شو او که څوک یې منځنه باد کړي نو هم صحیح ده او دینه دا مسلم راووته چې پرز مونځ چې ولاړي نو سنت به نه کې ځکه ګوره دې صحابي وي ما نه وي دا دوه رکاته پاتې شي وو نو د پرز مونځ د پیغمبر سره وکړو بیا دا دوه رکاته کې نو بعضو مولیانو دا مسله غلطه بیان کړې ده چې ته به وي په هر حال باندې سنت کې دغه سنت دي پرز نه دي پرز زورغوري د سنتو نه بل د جمعې مونځ د نه ځي د جمعې ثواب د نه ځي ته څنګه سنتو کې لیږي رالی امام په جمع ولاړ دی اوس سره شریک شي جمع ختمه شو د هغې نه بعد مونځ وکړي الغرض دلته پیغمبر صلی الله علیه وسلم غلی شوی دی او دا اقرار کول دي چې او استاد کار صحیح دی بیا خو صحیح دی دغه شان پیغمبر صلی الله علیه وسلم غلی شوی او کله چې کعب بن مالک رضی الله عنه اوږده قصه بیانوي په صحیح بخاری صحیح مسلم کې ده کعب بن مالک اوږده قصه څه ده تبوک د غزا نه پاتې شه بارك الله فيك نو هغه چې کله زه پاتې شوم نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې لاره زما ذکر نه دی کړی چې کعب چی شو خو چې کله تبوک ته ورسېدو وهو جالس في القوم او ملګرو کې ناسو دا ملګري ته ګیر چاپېره ناسو نو دې ملګرو ته وایي چې ما فعل کعب کعب نه ښکاري کوم ځکې دی هغه دې ملګرو ته پوس کو او کعب رضی الله عنه په سبا بل سبا کې پاتې شوی دا قصه موږ ذکر کړې ده په ډېرو ځایونو کې و یو کس وایي چې هغه د بنو سلیمه خاندانو و یا رسول الله ای د الله پیغمبره هغه خو د هغه هغه باغونو او مالونو هغې ګډوډ کړی دی هغې پاتې کړی دی نو معاذ بن جبل راپاڅېد وایي بئس ما قلت ډېره غلطه خبره وایي تا وکړه والله یا رسول الله ای د الله پیغمبره ما علمنا علیه الا خیرا کعب باره کې موږ د خیر نه علاوه نور څه نه پېژنو دفاع وکړه د کعب چې نه ته څه خبرې کوي چې دنیا ګډوډ کړې ده دنیا یې نه ګډوډ کوي او دیندار سړی دی او موږ پیژنو دسې چې هغه خیر والا دی فسکت رسول الله صلی الله علیه وسلم پیغمبر صلی الله علیه وسلم غلی شو دلیل د سړی دا غلی کېده چې او کعب کیسه دی خیر دی ها دلته دې کوتای شي خا یو بل ځای کې غلی شوی و ابو موسی اشعری رضی الله عنه وایي وایي زه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوا له ورغلم ما سره بعض کسان زما د قوم و نو وایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ما ته ووایي چې ابشروا وبشروا من وراءکم دا زیری تاسو له درکوم او بیا چې درته څوک ملاویږي دا زیری ولا ورکوي څومره خوږه خبره ده زیری تاسو له درکوم او تاسو بیا نور ورکوي دا زیری څه دی دې ته أنه من شهد أن لا إله إلا الله صادقا بها زير استاسو دا پارم دي نورو دا پارم دي وي چه چا گوائي دا دي ورکر چل عبادت حق دار هيك يوازي الله دي صادقا بها دا زرد كومي نا پا دي عملو کو سرب دانه چه پا خلائي وي دخل الجنة دا سرد بجنت دا شي تا دا موحدين دا پارا دير دا خوشالي خبر نو يمنگ را تو او چه سوك مخد رازي مگو تا دا خبرك ریجال ته پیغمبر وته چې څوک دې مخه درازي بیا ولدا زیره ورکړو چې به څوک ملایو دوم غوړه د زیره ورکړو څوک ملایو دوم غوړه زیره ورکړو په دې کې عمر ابن خطاب رضی الله عنه راغی زوم مخه له عمر ابن خطاب راغی نو یې منګه بیا راوست پیغمبر به سوي تاسو راشي چې هغه دې سوي کې کني دي وی چې کله رالو عمر وی چې یا رسول الله داخلك ده خبرك ويا موت ویلو
اذن يتكل الناس نو بس بیا خو یا رسول الله چې دا زیر دوی دي سور کې خلک بډړول کې بیا اوس عمل نک بیا خو خلک ټول دې ته پراتی چې گواہی دې خبر یو کړه زړه نو بس پریوځه فسكت رسول الله صلى الله عليه وسلم ما غليش قولي غليش او سيد دا غار چاته وای بیا خو خلق سی شي خلق بډډي ولګي نو بیا خو عمل نک نو دې چې اقرار دې چې د عمر رضی الله عنه خبره دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم اقرار وکړي او دا صحیح ده ځکه چې عوامو ته کله دا خبره وشي دې زیری ورکړی شي نو بیا هغوی څه شي هغوی څه شي بخلاف الخواص عوام سستی کوي او خواص نه خواص خاص دیندار خلک چې دوی ته چې داسې زیری ورکړي نو دوی عمل له حضور ورکی نو اس کې تیو خاص سړی ته ته د پته چې دیندار سړی د الله ته نږدې الله والا دی دله داسې زیری ورکړي خو سید د هغه ایمان ورسره ښه زیاتي ته د پته سړی امید هسې په عمل کې کمزور ته ولله د زیری ورکړي چې درته خچا عمل کې یو هغه به مشه کي هغه به پرېږدي چې مولوي صاحب هسې هم زیری بیان کړی دی نو دې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم غلی شوی جابر ابن سمره وی زره پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره په مجلس کې د سلو پیرو نه زیات ناسي او بعض صحابه کرام به وی شیرونه وی او بعض به د جاهلیت ته وخت خبرې کولې انما زوړ وخت به رایدو چې هغه موږ چې به دا کول موږ چې به دا کول الله دې وساتل وهو ساکت پیغمبر صلی الله علیه وسلم سو غلبه فربما تبسم معهم او کله به مسکیم شو د هغوی په دې خبره باندې د امام ترمذی دا روایت راوړی نو دا دلیل دی په دې باندې چې د شعرونه د پیغمبر په مخ کې ویلې کېږي په جومات کې او هغه پیغلی دی څه مطلب شو چې جومات کې شعر و شاعري مطلق جایز ده کله نا کله پیدمنې دین په باب کې داسې نه دي چې شعر و شاعري جومات کې څه ده مطلق جایز پروګرامونه پکې شروع کو دا نن سبا دا شاعران چې 2 روپو ده دا چې 2 روپۍ له 100 روپۍ له اورکیستا پروګرام کې ارسوي هم تا به کې یادې لکه اوس یو سړی دی دا غنو مثال کې عبدالرحمن دی عبدالرحمن ولې 100 روپۍ ورکړي دا ټول شعر او شاعري په دغه عبدالرحمن پټ کړي او هغه به د روپۍ سړی نه یو دا غنه به شاهین او باز جوړ کړي دا غنه به یو باتور او یو نر پختن جوړ کړي او هغه به په کور کې دن خپل حیثیت نه پولیس روپی اور کړی نو دا شعر او شاعری او دا د عشق او د فسق او فجور دا دا په جمعتون کې نه دا بهرون برابر نه ده ها دغه شان دغه چې کله بیمار شو دا سعد ابن ابي وقاص رضی الله عنه او داغه دا ګمان شو چې دی بیماری کې به زه کې دي شي څه شم مړ شم صحیح مسلم کې دا حدیث دی ناغه وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وی رسول الله د خپل مال به خپل مال کې وصیت کوما تقسیمو مې عمل څه کوما تقسیمو دا وخت پر هغه بچی ورس ټول الله ډیر بچی بیا ورکړ ډیر بچی ول الله ورکړ نو پیغمبر ماته وی چې نه وی مو ته چې رسول الله فنصف نیم بچی ورکم پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته نه وی فثلث دې خپل مال دریمه برخه به وصیت کم فسکتا ولیش سمته وشو چې دریمه برخه کې وصیت کولی شي دریم نه زیات کې نه ولې ځکه چې دا بیا د وارثانو سره ظلم دی هغه دې دغه شان پرېښود بد روایت کې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم سعد ته ووایي چې ته خپل وارثان پرېږدي داسې چې هغوی مالي رزق یې ورسره پراخه رزق یې نو دا غوره ده د دې نه چې ته پرېږدې هغه د یو نه د بل نه سوال کوي نو وصیت څومره مال کې کېدای شي دریم یې سکی یو روایت کې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته کثیر دا دریم هم ډیره ده نو دریم کې کې دی شي او خو دریم ډیره ده مانه دا کې دریم نیم لګره کوي شنو به ډیره ښه ده څلورم یې راشي پنځم یې راشي خو که زیات نه زیات کې نو څومره دی دریم یې سکی د مال دریم یې څه ته وصیت کولای شي چې دا دریم یې څه پلانی له ورکی پلانی له ورکی الله په لار کې ولګوي الته ولګوي دلته دریم سید باقی دوی سی د چا شوی د د وارثان شو او نیم مال یا پوره مال د وصیت کول د نه جایز
نو کلب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم غلی کیدو دے اقرار پا شکل کی سب شکل کی اقرار پا شکل کی چی آو دا خبر اسا دا خبر اسید کلب غلی کیدو دے دا پارا چی دا ملگرو دے خبری تا سوچ لارش کل سر دے دا پارم غلی کی زخو داویم چی علماء او دعاة خاص کرکم علماء چی تربیت کی لکه بعض علماء خو آغا دی مولیان چا غوی سبقون ویلی دو یا پا دنیا کین خطی رو یا پا کورونو کین آستی وزن پسی دروازی را بندی کڑی نی چا تخیی و نی پا خپل نوریز دکی نو دی خود چا تربیت نکی دی خواسی بغریب داشتا با تیم سوخ کسی جی یه ربش خو آغا علماء چی علمی کڑی و نورو تخیی و لگیای دا امت پا خزمت کی دا گوی دا پار دا خبر اهم دا چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا جون دا علیف ندا یا پوری جور جور طولو گوری لیکن اس گور پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کل غلی کی گی دی دا پارا چی دا خلق و توجو زان ترا واری سنگا ابو بکر رضی اللہ عنہ روایت تی وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا حجت الودا کی دا خبر کردی وا آگا حج چی دا گینا یو سو رزی بعد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وفات شوی دی وی خودبه که دیر خبری خو یو پکی دو کرد چی کال که دولس میشتی دو پا دولسو میشتو که صدور میشتی عزت منی دی چی پایی که جنگ و قتل و قتال سده منی دی دریوی پر لپسی دی ذو القاعده ذو الحجه او محرم او اگه صدورو میشتی دا اگه رجب میشت چی اگه وی دا جماده و دا شعبان پا منس که بیا پیغمبروی ایو شهر انها دا دوست کم میشتا نو دا کمو ذو الحجه و دا خطو دا ملو دا کمو میاشتا نو دا دومره قدر من خلق تی دومره وی منگو توی چه اللہ و دا اللہ رسول تا پتر ولی و تا ذو الحجه نوی وی زمان دا سوچو چی بل نوم والا آخری نو منگ سنی فسکا تا بلیشو اس تا سوچو کی دیسی لگا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ملگرو توی دا کومی آشتا اگوی اللہ و رسول و عالم و غلیشو و طول ملگری اس متوجیشو چیلی پیغمبر سوالو کو و اس غلی دی چی اللہ خیر سب ہوئی خیرم دے زکم ہوئی چی علماء اولا پکار دے چی دا پیغمبر دا جون طولو ہوئی غلیشو نوی بیوی چی علیس ذو الحجہ دا ذو الحجی میشنا دا بمانگوی بلا او دا فی فا ایو بلد انها دا دا کم خار دے بمانگوی چی اللہ و رسوله اعلم اللہ و دا اللہ رسول تبت فسکتا ریش بیا بلگری بسوچ کشو چی دا سخبرت وی چی علیس البلدت الحرام دا اغ خار ندے چی اللہ و لیزت ورکڑے البلد الحرام ندے بمانگوی چی او فا ایو یوم من هذا نو دا کم ورز دا او دا ورز ود یوم النحر اگا اختر قربانیانی چی بگی کی گی دا اختر ورنی ورز وی منگوی چی اللہ و دا اللہ رسول تا پتا دا فسکتا بیا غلیشو بیا ملگری پا سوچ کی شو غلی ناس تو گوری چی سبا وی وی چی علیسا یوم النحر دا یوم النحر ندا وی منگوی چی آو تا دمر سوالونه ولی اکلو زکر زمین دا پیغمبر نیز زکوال واری تا دمر سوالونه چی اکلو دی خبری در آگه فا ان دیماءکم و اموالکم و اعراضکم علیکم حرام نو ستاسو مالونا ستاسو وینی ستاسو ایزتونا یعنی پا ایزتونا کی گوتی وال دا پا یو بل حرام دی او دا ستاسو دا پار ایزتمنی دی یعنی ستاسو دا وینی پا یو بلبانی سا دی حرامی دی معنی دا چی عزتمنی دی عزت بے کوئی دا یو بل دا وینو با عزت کوئی دا یو بل دا مالونو با عزت کوئی دا یو بل دا عزتونو با عزت کوئی که حرمت یومکم هادا فی بلدیکم هادا فی شهرکم هادا لکه سنگ چی دا خار عزتمن دی لکه سنگ چی دا ورز عزتمن دنن او سنگ چی دا میاش عزتمن دا
نو دغ شان د مؤمن وینه عزت منه ده نو دغ شان د مؤمن مال عزت من ده دغ شان د مؤمن عزت چې دغه ساتلی شوی دی په عزت کې بوره ګوتی نه وای دا حدیث امام بخاری امام مسلم راوړی نو دې چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا درې سوالونو نه بعد دا غلی کېده دا څه لپاره وي چې د ملګرو توجه خپل طرف ته راواړي کله به غلی شو دې دپاره د بخرنۍ خبره ولو چې ملګري شوق پیدا شي لکه عقبه بن عامر وی وي زه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره روان وم وي ما ته وي چې قل یا عقبه عقبه وایه وایي چې ای شی نه قل یا رسول الله څه ووایم فسكت عني غليش وش ده سلي دي بسوج كي واجي يعني تاتوي وايا او بس شو غليش شوق پیدا شو لدي ملگري لدي سائل يعني سوى ما جي پیغمبر را توي وايا وش ده معلومو الواري ده خبرا چه ده سوى الواري وي بي ما توي چه يا عقبا كل عقبا وايا موتي چه يا رسول الله سوى ما ويتوايا قل أعوذ برب الفلق وماذا سورته يا خير بوري ويبا پیغمبر صلى الله عليه وسلم ما توي چه ديسي غوختنا چرتم چانه ده غوختلي ده اللانا لك سنگ چه پا دي سورت كي غوخته شوي ده او داسي ناشنا استعاذا پنا پا الله پوري ندني ويشوي ده يو شرنا لك سنگ چه پا دي سورت كي ده ده دي رواه نو دا حدیث امام ابو داود امام دارمی را وړی دی دلته وګوره د عقبه رضی الله عنه شوق پیدا کو دې خبرې ته دې غلی کېدو سره چې اخر دا څه دي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په ما باندې وایي نو دا بعض موقع وي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم پکې غلی کېدو د هغه په غلی کېدو کې به هم حکمت و او د هغه په خبرو کې به هم حکمت و انشاءالله بعض نور هم داسې موقع شته هغه به پرېږدو روان بیان ته الله سبحانه وتعالى دي من دي پیغمبر صلى الله عليه وسلم بنقش قدم روان كي والله سبحانه وتعالى دي بمن كي دا درون خوي پیدا كي الله دي من دي سبكو خويوننا دي سبكو عاداتنا دي الله من لري ساتي هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.